د افغانستان کرکټ بورډ رئیس فرحان یوسفزي دا به بولالي وګورئ چې څه ویلي دي. ویډیو را سره تر پای وګورئ، په ډیر څه به پوه شئ. ګرانو زړه ته رانږدې مینوالو، السلام علیکم. د تیرې اونۍ په اوږدو کې د کرکټ بورډ لخوا ازمایل شوي لوبډل مشر اصغر افغان یو ځل بیا لوبډل مشر وټاکل شو. دې پریکړې یو ځل بیا لکه د اصغر د لرې کولو په څیر جنجال راپورته کړ. له نړیوال جام وړاندې ګلبدین نایب لوبډل مشر شوی و او اصغر افغان له لوبډلې لرې شوی و. هغه مهال اصغر افغان مرور او ځینې افغان تجربه کاره لوبغاړي چې افغانانو پرې حساب کو په نفاق او عقده کې ښکېل شو. د دې ګډوډیو پایله دا شوه چې نړیوال جام کې مو ماتې وخوړې او کله چې لوبډله هیواد ته راستنه شوه، ګلبدین نایب له لوبډل مشرۍ لرې شو او پر ځای راشد خان لوبډل مشر او اصغر افغاني مرستیال شو. خو لا د راشد خان د لوبډل مشرۍ 3 میاشتې نه دي پوره چې پخوانی او د اوږدې مودې لوبډل مشر اصغر افغان یو ځل بیا د کپټانۍ ګدۍ ته ورسید. د اصغر افغان بیا لوبډل مشر کېدو باندې په کم شمیر کې هیوادوال خوشحال شول، خو په زیات شمیر کې بیا پرې خفه شول. ګلبدین نایب د فیسبوک له لارې په ژوندۍ بڼه وویل چې تر څو اصغر افغان لوبډل مشر وي، دی د افغانستان لپاره لوبې نه کوي او د له نړیوال جام پر مهال یې له ګډوډیو هم پرده پورته کړه. نایبان تر عاطف مشعله پورې خپله خبره واضح کړه. همدې نندریو او د هیوادوالو اندېښنو رسنۍ مجبوره کړي چې د کرکټ بورډ رئیس فرحان یوسفزي د یو مسایلو په اړه وپوښتي. بالاخره بي بي سي اداره بریالی شوه چې فرحان یوسفزي میلمه کړي او د کرکټ وروستیو بدلونونو، پلانونو او د اصغر افغان په اړه ورسره وغږېږي. ایمل پسرلي له یوسفزي څخه پوښتنې وکړې چې ولې مو راشد خان له لوبډلې لرې کړل. د یوسفزي ځواب دا و چې اصغر افغان بریالی لوبډل مشر دی. دا منو چې اصغر افغان بریالی لوبډل مشر و، خو د زیمبابوې، آیرلینډ او بنګلادیش پر وړاندې خو اوس افغان په هغه پړاو کې نه دی او له سترو لوبډلو سره مخ دی چې دا دلیل نشي کوي. له یوسفزي پوښتنه وشوه چې د کرکټ د راتلونکي لپاره پلان لري. ځواب یې دی چې هو، اماراتو کې کیمپ او تمرینات کوو چې د اماراتو او استرالیا پیچونه سره یو شان دي. خو ځواب ناسم و، دا ځکه چې د عربي متحده اماراتو ویشتل ځایونه سلو یا سوکه دي او بالر پرې توپ درست نشي ویستلی، بلکې توپ وهونکي پرې ښه لوبیږي. بل لور ته د استرالیا پیچونه تیز دي او هغو کې توپ وهونکي تر فشار لاندې وي، چې دلته د یوسفزي دا 2 ځوابونه ناسم و. له یوسفزي پوښتنه کیږي چې آیا د اصغر افغان په بیا ټاکلو کې مو د کرکټ بورډ نورو غړو سره مشوره کړې؟ ځواب یې دا و، هو، له ټولو سره مو مشوره کړې. خبریال ورڅخه پوښتي چې امرخیل په دې پریکړه انتقاد کړي او هغه ناڅاپي بللې. یوسفزي ځواب ورکوي چې زه د کرکټ بورډ مشر او دا زما صلاحیت دی چې یو څوک لوبډل مشر کړم او یا یې هم لرې کړم. دلته یوسفزي هم کرل کړي او هم ریبل. بل ځواب یې دا و چې زمونږ اساسي قانون کې دا راغلی چې زه باید تبدیلي وکړم. خو د یوسفزي مطلب اساسنامه او اصول نه اساسي قانون، خو دا چې سم نه پوهېده، نه د اساسنامې پر ځای اساسي قانون یاد کړ. خو د یوسفزي مطلب اساسنامه او اصول نه اساسي قانون، خو دا چې سم نه پوهېده، نه د اساسنامې پر ځای اساسي قانون یاد کړ. بله خبرې د راشد خان وکړه. وای راشد خان مو ځکه له لوبډل مشرۍ لرې کړ چې هغه په نورو سوداګریزو لیګونو کې بوخت و. د فرحان یوسفزي په وینا اصغر ښایي تر 2023 کال پورې لوبډل مشر پاتې نشي. نو دوستانو، تاسو د فرحان یوسفزي دغه بلبلکۍ ته په کوم نظر ګورئ؟ لاندې په کمنټ کې موږ سره خپل نظر شریک کړئ. تر بیا بل ویډیو د الله په امان.